In the name of Allah, who is the most merciful and compassionate, dear students, how are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from grade 10 English book, Unit 6, Lesson 7 and 8, Part 1, page 76. ښه ګران زده کوونکو څنګه یې؟ د لوی او مهربانه خدای په نامه خپل درس پیلوو. د انګلیسي ټولګي ته ښه راغلاست. ګران زده کوونکو د نن ورځې لوست مو د لسم ټولګي انګلیسي کتاب څخه شپږم څپرکی، اووم او اتم لوست دی، لومړۍ برخه او شپږ اویایمه پاڼه. Dear students, before we start our today's lesson, let's take a short look what we have studied in the previous lesson. ښه ګران زده کوونکو مخکې له دې چې د نن ورځې درس پیل کړو، تیر درس یوه لنډه کتنه کوو چې موږ پکې څه ولوستل. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. In the previous lesson, dear students, we have studied one section. ښه ګران زده کوونکو تاسو پوهیږئ چې په تیر لوست کې مو یوه برخه ولوستله، هغه هم د اکټیویټیز یا د کړنې او فعالیتونو برخه. ګران زده کوونکو تاسو پوهیږئ په تیر لوست کې موږ یوه برخه محاوره وه چې کومې خبرې اترې د دوه کسانو ترمنځ سوي وي او هغه هم زیات د سفر په اړه وي چې دوی کله سفر کوي نو دغه محاوره دوی چمتو کړې وه چې همداسې به خبرې اترې ترسره کوي. Dear students, before we start our today's lesson, it is good to open your books and notebooks and pick up your pens and write the key points in our today's lesson. ښه ګران زده کوونکو مخکې د دې چې نن ورځې درس پیل کړو، تاسو مو قلمونه، کتابچې او کتابونه چمتو کړئ او د نن ورځې په لوست کې او مهم ټکي په نښه کې ویې لیکئ در سره، یاداښت یې کړئ او زده یې کړئ. Dear students, let's see what we would like to study in today's lesson. ښه ګران زده کوونکو راځئ چې ورشو چې نن ورځې درس کې به موږ څه لولو. In today's lesson, we are going to study one section, review. ښه ګران زده کوونکو د نن ورځې په درس کې به یوه برخه لولو، هغه د ریویو، تکرار، بیا کتنې یا مرور برخه ده. یعنې موږ به تیرو درسونو ته یوه لنډه کتنه کوو او مختلف برخې راغلي یا مهمې برخې راغلي تر څو هغه مو په ذهن کې پاتې شي او په سمه توګه مو زده شي. ګران زده کوونکو تاسو خو پوهیږئ چې هر څه اسانه زده کېږي کله چې پراکتس یا تمرین وي. موږ چې کله تمرین و پراکتس کوو نو په هغه موضوع باندې په سمه توګه پوهیږو او سمې زده کولی سو. ګران زده کوونکو تاسې کورنۍ دنده هم درلوده، هیله ده چې کورنۍ دنده ترسره کړئ او همداسې ویې لیکئ، لیکلې مو وي او کورنۍ دنده به د درس یا لوست په آخرو برخو کې ګورم. نو کتابچې مو باید اماده کړئ چې بیا د درس مو چې کله خلاص شو بیا مو کورنۍ دنده هم ګورم. Dear students, if you are ready, let's start our today's lesson. ښه ګران زده کوونکو که آماده یې راځئ چې له نن ورځې هغه لوست یا درس پیل کړو. Review. Read, learn and remember. دلته موږ ته ویلي وایي read ولولئ، learn زده یې کړئ، remember په یاد یې ولرئ، په یاد یې کړئ. کومه زمانه ده ګران زده کوونکو؟ present perfect tense، نږدې ماضي زمانه ده. دا زمانه به موږ لولو او زده کوو. structure جوړښت، لکه څنګه چې ګران زده کوونکو ما درته ویلي وو چې په زمانه کې چې مهم ټکي دي هغه یو د structure زده کول دي، بل د جوړښت ده او بل کارونه یې ده چې هغه موږ باید په سمه توګه زده کړو. Dear students, first you can see that's the key point here. Remember just structure او جوړښت د حال زمانې structure جوړښت په څه ډول دی؟ Remember تاسې وګورئ subject plus have slash has plus past participle, it means the third form of the verb plus complement. ګران زده کوونکو اول هغه فاعل راځي، بیا have و has فعلونه راځي، بیا د فعل دریم حالت راځي او وروسته بیا بشپړونکې برخه ده چې هغه بشپړونکې برخه کې بیا که قیدونه وي، نومونه وي، هر څه چې وي د جملې هغه معنا بشپړوي. ښه ګران زده کوونکو دغه د پرفیکټ present perfect یا حال نږدې ماضي زمانې structure دی. ښه ګران زده کوونکو تاسو موږ د دې تعریف هم ولولو چې داسې هغه
عمل ښیي چې په تیره زمانه کې پیل شوی وي او ختم شوی وي ولې وخت یې مشخص و معین نه وي څرګند وخت کې نه وي ښه ګران زده کوونکو راځئ چې ورشو دا بېلګې ولولو example I have traveled to Japan many times وایي ما ډېر ځله جاپان ته سفر کړی دی ښه ګران زده کوونکو ورځو دویمه بېلګه لولو چې په دویمه بېلګه کې چې ویلي We have already finished our work وایي موږ مخکې خپل کار خلاص کړی دی یا پای ته مو رسولی دی دغه ګران زده کوونکو دغه زمانه خو تاسو پوهیږئ چې د اوسنۍ زمانې او تیر زمانې یا تیر مهال ترمنځ دغه زمانه ده او عمل د دو ترمنځ ښیي یعنې نږدې ماضي زمانه دا معنا ورکوي چې له اوسنۍ زمانې نه لږ مخکې عمل ترسره شوی خو وخت یې مشخص نه وي She has lived in our neighborhood since 2001 وایي هغه زموږ په ګاونډ کې له 2001 کال څخه ژوند کوي یعنې ژوند یې کړی دی ګران زده کوونکو داسې یو عمل هم ښیي چې په تیره زمانه کې که دې بېلګې ته موږ متوجه شو عمل په تیره زمانه کې پیلېږي تر اوس زمانې پورې دوام پیدا کوي یعنې هغه وخت ډېر ژوند کړی دی یعنې اوس هم هلته ژوند کوي Have you ever traveled to Japan وایي آیا تاسو کله جاپان ته سفر کړی دی دغه سوالیه بڼه وه نو په ډبلیو ایچ کوشن هم پوښتنې کېږي ګران زده کوونکو همدغه زمانه هم پکې کارولی شو Where have you been وایي چیرته وې ته چیرته وې You haven't passed the exam او تاسې امتحان یا ازموینه نه ده ورکړې ښه ګران زده کوونکو ورځو نورې بېلګې لولو چلته They have met the principal وایي هغوی او مدیر لیدلی دی ښه ګران زده کوونکو ورځو بله بېلګه کې موږ ته څه ویلي You have come late وایي تاسې ناوخته راغلي یئ ښه یعنې داسې چې عمل مخکې ترسره شوی وخت مشخص نه دی هم پیل شوی او هم بیرته ختم شوی دی Has she cooked potato آیا هغې مېرمنې وایي کچالو پخ کړي دي او داسې He hasn't come yet او هغه تر اوسه نه دی راغلی ښه ګران زده کوونکو دا وه present perfect tense نږدې ماضي زمانه چې دا زمانه په انګلیسي ژبه کې ډېره کارول کېږي تاسې استرکچر زده کړه استرکچر یې ولکه subject plus have slash has plus verb 3 past participle it means the third form of the verb and complement او دغه استرکچر ګران زده کوونکو چې تاسې دا استرکچر یې زده کړه او بېلګې مې هم ولوستلې نو هیله ده چې همدغه استرکچر مطابق تاسې نورې بېلګې هم جوړې کړئ ویې کاروئ درسره تمرین کړئ تر څو دغه زمانه مو په سمه توګه زده سي Dear students, let's move on the next section. ګران زده کوونکو ورځو بلې برخې ته چې په بلې برخه کې موږ ته له ریویو یا تکرار نه څه دي ښه دلته راغلي I think so and I hope so I think so وایي زه فکر کوم هو همداسې فکر کوم I hope so او زه هیله لرم د دې لپاره جملې دي دا مخکې درسونو کې ولوستل نو اوس بیا ځل تکرار شوي راځئ چې بېلګې ولولو چې په بېلګو کې څه راغلي Have you got enough money وایي آیا ته کافي اندازه پیسې لري I think so وایي اوه زه فکر کوم لرمه فکر کوم و لرمه I don't think so یا فکر نه کوم یعنی هدف دا ده چې فکر نه کوم یعنی چې نه لرم Will you come to the wedding party وایي تاسې به دغه د واده کومې غونډې ته یا محفل ته راشئ I think so فکر کوم چې در بسمه یعنی هدف دا ده I don't think so نه فکر نه کوم What do you think څه فکر کوئ Will you pass the exam آیا ازموینه به ورکړئ I hope so وایي هیله لرم چې دا کار به وشي همداسې بله بېلګه ده ګران زده کوونکو I hope everything is okay وایي هیله لرم چې ټول کارونه یا ټول شیان ښه وي نو I hope so too او زه هم داسې هیله لرم I hope so too او زه هم همداسې هیله لرم
ښه ګران زده کوونکو دلته مو دوه عبارتونه ولوستل I think so and I hope so. دې کارونه ډېره مهمه ده چې I think so یعنې زه فکر کوم هو همداسې فکر کوم I hope so هیله لرم چې دا کار وشي. I hope to study your lesson. I hope you study your lesson. هیله لرم چې تاسو مو درس وایي. I think you are right. او زه فکر کوم چې تاسې رښتیا وایي. نو داسې ګران زده کوونکو موږ یې کارولی شو. Dear students, let's move on the next section. In this section, we have articles a, and, da. ښه ګران زده کوونکو د ارټیکل یا د تعریف توري دي دلته د ا او دا کلمې راغلي. ګران زده کوونکو تاسو پوهېږئ موږ دوه ډوله ارټیکلونه لرو یا د تعریف توري لرو. یو چې ډیفینټ معین یا مشخص دي لکه ا او ان او بلې دا هغه دې ته وایي ډیفینټ ارټیکل چې دا څنګه کارول کېږي. راځئ ګران زده کوونکو بیلګې ولولو چې کوم ځای کې موږ کارولی شو. زه به یې درته وژباړم بیا به یې وروسته په اړه توضیحات هم ورکړو. The airline clerk gave Jabbar a form. وایي د هوایي ډګر هغه کارکوونکي جبار ته یو فورم ورک. I need a chair. زه وایي یوې چوکۍ ته یا څوکۍ ته اړتیا لرم. ا له چیر نه مخکې کار شو چې دې ته وایي د تعریف توری هغه تعداد یې موږ ته معینوي یا مشخصوي یا څرګندوي. Jabbar gave back the form to the airline clerk. وایي جبار هغه فورم بیرته د هوایي ډګر کارکوونکي ته ورک. ګران زده کوونکو دلته تاسو پوهېږئ چې دا فورم هغه فورم مشخصوي چې کوم فورم یې ورک تور سپین څه رقم. نو هلته دا د حرف د تعریف توری دی هغه موږ ته څرګندوي چې کوم فورم یې ورک. Will you give me the book you bought yesterday? وایي کوم کتاب چې تاسې پرون واخیسته نو کیدای شي هغه ماته راکوئ یعنې امکان لري چې هغه ماته راکوئ. نو ښه ګران زده کوونکو دلته دا کلمه له بوک نه مخکې کارول شوه چې بوک موږ ته یا کتاب موږ ته څرګندوي چې کوم کتاب هغه کتاب چې پرون اخیستل سوی. ښه ګران زده کوونکو وروستۍ بېلګه یې درته لولم چې په وروستۍ بېلګه کې چې ویلي دي Will you pass me the salad please؟ وایي کیدای شي چې هغه سلاد ماته دې خوا راکړئ یعنې که قاب یې چېرته ایښی چې هغه قاب راتېر کړي دې خوا یې راکړئ. نو ګران زده کوونکو داسې د دا او ا چې د هر توري و د تعریف توري و نو دا موږ سره وکارول. ښه ګران زده کوونکو دا په دې اړه مو توضیحات ورکړه. ښه که په دې برخه کې کومه پوښتنه لرئ نو مهرباني وکړئ. ښه ته روماله پوښتنه لرې مهرباني. استاد سم پوه نه شوم یو ځلې بیا راته تشریح کړه. ښه ګران زده کوونکو ستاسو ټولګیوال رومال پوښتنه وکړه چې دا د تعریف پر تورو باندې زه سم پوه نه شوم راته یو ځلې بیا تشریح کړئ. تعریف توري چې دي دا له نوم سره او صفتونو سره راځي او هغه مشخصوي یا څرګندوي. نو هغه دي ا ده ان او ده چې دلته ګران زده کوونکو کارول کېږي نو تاسې باید له ځان سره وکاروئ نوټ یې کړئ. نو ا له هغو کلمو نه مخکې راځي چې په کانسوننټ یا بېغږه تورو پیل شوي. ان له هغو کلمو نه مخکې راځي چې هغه په واول تورو باندې پیل شوي او دا د هغه څه لپاره کوو چې هغه مشخص و معین وي. نو یو ته ډیفینټ آرټیکلز وایي بل ته انډیفینټ آرټیکلز وایي. ډیفینټ آرټیکل یو دی دا او انډیفینټ آرټیکل دوه دي یو ا بل ان. ښه ګران زده کوونکو دا یې په اړه توضیح هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي وي. Dear students, let's now do recap of our today's lesson. We have just studied one section. Review. ګران زده کوونکو راځئ د خپل د نن ورځې درس راټول کړو او مهمو ټکو ته یې یوه لنډه کتنه وکړو چې په نن درس کې مو څه ولوستل. یوه برخه وه هغه د ریویو یا تکرار برخه وه چې ریویو مونږ پرفیکټ پرزنټ پرفیکټ ټینس هغه زمانه مو کاروله او د آی تھینک سو آی هوپ سو دغه عبارتونه مو ولوستل نو جملې مو ورته وکارولې. نو هیله ده چې تاسې زده کړي وي او همداسې سره پراکټس یې کړئ تمرین یې کړئ چې په سمه توګه یې زده کړئ.
Dear students, at the end of the class, you have homework. Your homework is so important. You have to do your homework exactly and properly. ګران زده کوونکو د درس یا لوست په اخرو شیبو کې کورنۍ دنده هم لري. کورنۍ دنده مو هیره نشي او باید ترسره کړئ په سمه توګه یې ترسره کړئ. Now it's time to pick up your pens and open your books and write down the homework for tomorrow. اوس ګران زده کوونکو دی وخت دی چې قلمونه مو کتابچې مو راواخلئ چمتو یې کړئ او د نن ورځې کورنۍ دنده ولیکئ. Write 3 sentences for the present perfect tense. د نږدې ماضي زمانې لپاره به 3 جملې لیکئ. هغه به question form negative form ته به تبدیلوئ and write 3 sentences for the articles. او 3 جملې به تاسې د تعریف تورو ته لیکئ. تعریف تورې خو مو ګرانو زده کوونکو ولوستل. سبا له خیر راغلی بیا مو کتابچې ګورم چې انشاءالله چې سم مو لیکلي وي او دا کورنۍ دنده په سمه توګه ترسره کړئ. ښه ګران زده کوونکو دا و د نن ورځې لوست. هیله ده یو څه مو ترې زده کړي وي. تر راتلونکي لوست هم په الله سپارم. د بل درس له پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.